إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء. يقينا لارد ملامت يا فاغ كسانو دا چي جازت غوارستان وغوي مال داري دا ملامت دي دا مؤمنان ندي ملامت ابو سرقو سشتين سنشتين والله دي تبوسنك. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف خوشال دي پدي چي شی سرد پاتی کی دن کو خزونا دا منافقان پا دی خوش آلے جی چی دوی دا خوز سرد پاتی شی اسی یعنی زمان بس ایمانی او من بس خبر کو خوشی سرد سو چکی گنا چی دا سی حالات جور جی چی سرد خزوانی خطکڑی خجزبی دا مؤمنان سرد وطو او دا وزری او دا پاتی شی لکا عبداللہ بن مغفل یاد پشان نور چی کم او دے کور کی نظر وہ چھو لے او صرف خزینہ استی او بڑاگانا او بہر توزی او صرف دگا معذور خلق یا منافقانی نی نو دا زلے ٹک کئی چوئی گو رہے زلے ٹک کئی چوئی لکہ دی سوالا تو اس کور کی ولاری او معذور یہ کور کی ولاری او معذور زگوری دا غیر معذور خبر نکو اگو خو دا اگوی بلا مسئلہ دا یو سڑے معذور دے سنگ معذور دے یعنی بیماری پی دوم رضیات شوی دے و بیماری چی دے دے کور نجومات تا نیشی رات لے او دا مانسوطن ازانی وی یا دا سحر ازانی وی او دا کور زنانم پا جانماز ولاری دی مونس کے و دے مونس کے دا دے رزرن یو اللہ خبری کنا کزا ما خبر غلط او آگا دا بغیر وزر چلی گئی اگوی تا دا احساس دیشی زکر چی دے پاتی شیم دکی دا پارا جا خو آغا مؤمن چی اگا بغیر عذر آغا جماعت ترا تک نپری چی خوی ارز معذور شو سمسل را نو در حال نیو اللہ خبری لیکن ما تا اس تا قیسک کردی و دا بیمار چی پا اسپتال کی پروتو سب نا حل سکال آگوی چی کی او ازب دی کٹ کی دقشان پروتی معربے ہو او صرف دا سترگی او جبے کار گئی او ساپا کی کتب رکی نور دا بدن یوئی اسے ہم کار لگی او جڑے لی نحا لس کال دا گشیو بلے کٹ سڑو جلے جاڑی دے بدار مان کی چی چرتا گاڑے میں وہ چلے والے چرتا خزی خوالے والے چرتا بچو خوالے والے چرتا دا جا اولی جاڑی وی جالم پا دی چی دلتا دا ٹیوی را تا مخامخ لگے دلے پا دی کی زد مسیح نبوی دا مسیح حرام دا منزون اینم دیر سخ زرم کی جتا تندے میں اللہ تا بز مکہ والا گو لے دا مومین دے گنی دن اللہ دا تپوسو نکے دن اللہ دا تپوسو نکے اللہ دے خب پی جنی خود دا غارمان دے چی ما دا تندے وی لس کالوشو اللہ تا بز مکہ ندے یا خود دے دا ملاوی لس کالوشو ما اللہ تنا رٹی ٹکڑی لس کالوشو دا جماعت اگا ماحول ما ندیری دلی نو مؤمن دیسی او چی کم سڑی دی سر عدد نی اگا اس پروانگی که دینداری اکڑا او کوی نکڑا وطبع اللہ علی قلوبیم او مہر والد اللہ پزرون دا دوی باندیم فهم لا يعلمون ندين بويجي يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم ددروغ زرون ببيش كي دويتا ستا كلت وبشيتا سدويتا دالا دمخكنا خبر وركو پیغمبر تيوي ويتاسو چير تبوك دلي غزانا وسلار شئي كنا ندوي بسكي عذرون ببيني قل لا تعتذروا ويا عذر مبيانوي لن نؤمن لكم هجر باورنك ومن بتاس باندي قد نبأنا الله من أخباركم
یقینا خبر را کړی دی مونږ ته الله د خبرونو ستاسونه. الله مونږ خبر کړی و، الله مونږ ته حقیقت بیان کړی دا وته ووایه. وسیر الله عملکم ورسوله، او زر دی چې وبیني الله عملونه ستاسو او پیغمبر داغه. یعنی زمونږ استاد په منځ کې بس نور څه نشته، حضورونه مه بیانوي. او که تاسو دا وایئ چې موږ مسلمانان یو موږ رښتینی یو، نو پته به مو لګي الله ستاسو د عمل یې ني او پیغمبر یې ميني. پیغمبر یې څنګه ني؟ مدینه کې دي کنه؟ او پیغمبر دوی د حالاتو نه خبري کنه؟ کوم چې معروف حالات دي دغې نه خو پیغمبر هم خبري. نو ستاسو به پته ولګي اوس موږ ته دا تاسو څنګه ثابتولی شئ چې موږ مؤمنان او موږ رښتینی یو؟ دا خو په دې نه ثابتېږي، خو پته به پر روان وخت کې ولګي. دکه ستاسو دا عمل دی الله میني او څوک یني؟ پیغمبر یني. او یو آیت را روان دی په کې دی چې مؤمنان یې میني، لکه چې مؤمنانو سره دوی کېني پاسې، نو ټول به ستاسو حالات ویني، ستاسو د ایمان به هم پته ولګي. د دې داسې مثال دی لکه ته چې یو سړي ته دا ووایې چې اوس غلی شه، پته به دې په روان وخت کې ولګي موږ دې یینو که نه؟ پوه شوې به دې که نه؟ موږ دې یینو، یعنی موږ ستا عمل به اوس وینو چې دا به بره روان دی که نه، به کته روان دی، او ته څه کې او څه نه کې. دا مطلب دی. ثم تردون الى عالم الغيب والشهادة، بیا به واپس کړی شئ تاسو هغه ذات ته چې عالم دی په هر پټ او ښکار باندې. اخري واپسي ستاسو بیا هغه ته ده چې هغه ته د هر څه پته ده، د پټ او د ښکاره. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، نو خبر بکی تاسو پاگا عملونو چی تاسو بکول. سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ إِذَا قَلَبْتُمْ إِلَيْهِمْ، زرده چی قسمون بخوری پا اللہ تاسو تا کل چی واپشی تاسو دویتا. لتعرضوا عنهم، د دې دپاره چې مخ واړوئ د دوی نه. مخ واړوئ څه مطلب دی؟ چې معافي کوي. فأعرضوا عنهم، نو مخ واړوئ د دوی نه. هدلته ګوره مخ اړول بل شان دي. هغوی وایي چې دا مؤمنان مخ واړوئ څه مطلب دی؟ یعنی موږ معاف کړئ. الله وایي مخ ته واړوئ، دا مطلب نه چې معافي کوي، مختی واړوي یعنی دا پلیت قوم پرې دی. الله دا وی، الله وی بالکل پرې دی. دا خلک د دې لایق نه دي چې دوی سره تعلقات وساتل شي، پرې لري کوي. اوس که څوک دا وایي چې دوی له سزا یا دا، نو خبر زیزه په ځای بیان شوې ده چې دوی له سزا ورکولو کې نقصانات ډیر دي د فایدې نه، ځکه چې هلته په دوی باندې لباس هغه د چا پروت دی؟ هغه د مسلمانانو دي. او بهر دشمنان دغه فرق نشي کولی، او دوی ته بیا فایده دي. انهم رجس، یقینا دوی پلیت دي. ومأواهم جهنم، او ځای د اوسېدو د دوی جهنم دی. جزاء بما كانوا يكسبون، بدله به ورکړی کیږي په سبب د هغه عملونو چې دوی کوي. یحلفون لکم لترضوا عنهم، قسمونه به خوري تاسو ته د دې دپاره چې راضي شئ تاسو د دوی نه. دا قسمونه خو خوري منافقان دې دپاره چې مؤمنان راضي شي. حالانکه مخکې آیت تیر شوی دی چې دوی له په کار سو چې څوک راضي کی؟ الله راضي کی، د الله پیغمبر راضي کی. په دې څه کې تاسو راضي مسلمانان راضي کوئ؟ نو مسلمانان خو ستاسو له زورو نه دي خبر. که هغه راضي شي خو تاسو له څه فایده خو نشي درکوئ. الله وایي فإن ترضوا عنهم، نو که راضي شئ تاسو د دوی نه. اوس کېدی شي چې یو مسلمان دوکه کې وقت څه شي اتې راضي شي، ځکه چې دا مسلمان د زړه د حالاتو نه نه دی خبر. او او بس صحیح شو، صحیح شو جی، ته زمونږ ورور یو، بس تا غلطي ماپ ته او ته معذوره. الله دا واوره. فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين،
نو یقینا الله ناراضی کیږي د قوم نا فرمان نه. تاسو که راضی شئ خو الله خو دې نه راضی کیږي. د مؤمنانو راضی کیدل دوی له فایده نه ورکوي، او که فایده یې هغه وقتی طور فایده ده، وقتی طور یعنی دنیا کې ده، نور خو دوی نه الله نه دی راضی. او دلته دا فایده یاده کې ګوره، دا بس خلک دا کوشش کوي که نه چې زما په دې دینداری چې کوم دی په ظاهره کې چې په دې باندې زما د پلار زما نه راضی شي، یا د شیخ صاحب پې زما نه راضی شي، یا د پلانې مفتي صاحب پې زما نه راضی، یا د معاشره پې زما نه راضی. دا ته دې په کچه سوچ کې پروت یې ګورې، تا الله راضی کا. او الله چې دې راضی کو، دا زړونه ټول د دې مخلوق د الله په لاس کې دي، دا خلک به دنه راضی شي. دا پرېږدي چې یاره دا مولوی صاحب زما نه راضی شي، او ما ویني په دینداری او وایي چې او دا دی دیندار، او زما دا مور پلار وایي چې او دی منو، او دا وروڼه مې ووایي، او دا قام قبیله وایي، او دا کلیوال وایي چې دی دیندار. په تندر دې ولګي کلیوال او قام قبیله چې عرش والا زما نه راضی شي، چې عرش والا راضی شي، دغه زما دپاره کافي ده. خو که دا کوشش چا وکړو چې دا عبادت دې دپاره کوم چې دا مخلوق راضی شي، دا ریاکاري ده، دا د منافقت یو قسم دی. نه نه، کیدی شي دغه انسان چې ته راضی کې، هغه هر څوک دی، ته ورځ معذور یې په یو عبادت پرېښودو کې، او دې خبرې ته غوږ کې، ته معذور یې په یو عبادت پرېښودو کې، او ته هغه عبادت پرېښودو، او دې ستا د عذر نه خبر دی نه دی خبر. نو څه شو، راضی شو که ناراضه شو؟ ناراضه شو. د ده د ناراضه کېدل تاله نقصان نه درکوي، ځکه چې عرش والا خبر دی ستا د حالاتو. خو که یو ورځ ستا دا عبادت دې دپاره وکړو چې دې راضی شي، نو د ده د راضي کېدل هم بیا تاله فایده نه درکوي، ځکه چې عرش والا دې ناراضه کړی، دا عبادت ته خالص تک دپاره نه دی. او که فایده در که وقتی طور چه تیوزی که بدی سیپت و چیش تیرین دار، یا چه تس دنیاوی بلا فایده برا تی میلاوشی، نور بکی سید نور خود طول تبایی و تبایی دار. و زکر دیزی که منافقان کوشش دا که چی سوک رازی شی، مسلمانان رازی شی. ایلا که تاسو مسلمانان پرید اول دا خپل رب رازی که، تاسو سوک یادوی چی بچام ایمان روڑا اول اگر رازی که، تاسو لاغلی پا مسلمانان پرین خطی، اول خپل رب راضی کوي، دا پیغمبر راضی کوي، نو بیا مسلمانانو سره خبر وکي. د دې څه فایده شوه؟ الله ناراضه و، کوشش کوم چې څوک راضی شي، مخلوق راضی شي. دا سراسر نقصان او تاوان دی، الله دې موږ ساتي.